د کابل نیوز ګران لیدونکو سلام رولی تخراغ لاس ویل کیږي چې په قطر کې نن د خبرو اترو څلورم ورځ شو دغه خبرې پای ته رسیدلې دي او دواړه خواوې یو نسبی توافق ته رسیدلې دي کېدای شي ډېر ژر یو اعلامه خپره کړي په دې اړه یا دا پروګرام چې نشریږي شاید تر هغې وخت پورې اعلامیه خپره شوې وي خو په خروج باندې ویل کیږي چې په امریکایانو په وتلو باندې دواړو خواوو توافق کړی دی. دې نه مخکې هم داسې خبر راغلی و چې طالبان په شپږ میاشتو کې د امریکایانو وتل غواړي او امریکایان اتلس میاشتې کې څومره موده کې وتل غواړي. خو ډېر تفصیلات لا مخته نه دي راغلي چې بل کوم شرط چې په دې کې دی هغه دا دی چې افغانستان نه به دنیا ته او امریکا ته ګواښ نه پیښیږي. دا تضمین دی چې طالبان به ورکوي او د دې په مقابل کې به امریکایان وځي. نو زمونږ بحث په همدې اړه ده چې دغه خروج به د امریکایانو څه رقم وي، مطلق به وي که ضمني به وي لکه ضمني توافق په شان باندې په یو شکل لکه په عراق کې چې ووتل خو وتلی نه دي. د بل خوانه ډېر مهم سوال چې دی هغه د امنیتي تړون راتلونکی دی. امنیتي تړون به هم لغوه کیږي او که پاتې کیږي به امنیتي تړون خو افغان حکومت سره امضا شوی دی، نو د دې سرنوشت به څنګه وي؟ ځکه که دا پاتې کیږي دا خو بیا خپل نتایج لري. څه رقم وضعیت کې په دې باندې بحث کوو او په دغه بحث کې موږ سره ملګري دي استاد ناصر شفیق د پوهنتون استاد او سیاست شنونکی زمونږ بل ملګری دی ښاغلی قاضي محمد حسن اقیار او زمونږ دریم ملګری دی ښاغلی محمد داود احمدي. ستړي مشئ، په خیر راغلئ استاد. په کوم تسلسل چې دا خبرې روانې وې سره دې چې په یو دوره کې یو څه مشکل پیدا شو د افغان حکومت شمولیتو نورو قصې، لیکن بیرته قطر کې دا خبرو ادامه پیدا کړله او اوس ویل کیږي چې یو ضمني توافق رامنځته شوی دی. څنګه ارزوئ په کوم ترتیب سولې خواته یو ګام مونږه یا نږدې شوي که نه؟ کوم سوالونه چې لا تر اوسه پورې مبهم پاتې دي، مثلا د امنیتي تړون مسله، مثلا د داعش مسله، نورې ډلې چې دوی خو دوه ډلې یادوي، سوله راتلونکې ده که نه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زوی صاحب تاسو ته، احمدي صاحب ته، قاضي صاحب حقیار ته او ستاسو تلویزیون درنو لیدونکو ته، تخنیکي همکارانو ته نیکې هیلې لرم. ټول افغان ولس ته سلامونه وایم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زه به د نن ورځې د څلورم پړاو د مذاکراتو په نیک شګون سره هرکلی ورته وایم چې پای ته ورسېده، ځکه دا اندېښنه موجوده وه چې که دا ځله مذاکرات پرته د یو مشترک اعلامي او یو نسبي توافق نه یعنی ختمیږي نو بې نتیجې به ختمیږي. خو او داسې کتلی کیږي چې انشاء الله ځینې مسایل یقیني دي. یو دا چې اصلا د امریکایانو د وتلو موضوع چې تر اوسه پورې په ډېر باور په امریکایانو ذکر نه کیږي چې د زورورو به په پورته ځي، او اصلي موضوع هم دا ده چې دا تضمین کړي چې خو د دې موضوع نه چې امریکایان دغه غوښتنه کوي بار بار چې امریکا ته او د سیمې هیوادونو ته به دلته ګواښ نه پیښیږي، که څه هم دا که تضمین هم شي د دې په رابطه به دا تضمین څوک ورکړي چې رښتیا دا جریان به څوک کنټرول کړي، ځکه دغه حکومت چې فعلاً د امریکایانو ملاتړ ورته حاصل دی او دا شلو دوویشت ډلې چې دي دا د چا په نوم یاد دي، او حتی داعش مثلا کله غټ شي، کله وړوکی شي، او کله ګرم شي، او کله سوړ شي، دا ټول مسایل دي. خو د امریکایانو وتلو اراده د افغانستان نه یو څه حده پورې یقیني شوې ده چې امریکایان اوزي. دغه د تضمین غوښتلو خبره په خپله دې لپاره یو یعنی یو ثبوت وړاندې کوي چې امریکایان شاید د وتلو اراده لري، خو دا چې څنګه وتل، هغه وتل چې تلپاتې سوله به راوړي. مهمه خبره ده د اوربند ده چې اوربند په رابطه باندې که چېرته لن وخت کې اوربند اعلان شي او ډیر اوږد نه شي، نو کیدای شي دغه د امریکانو د وتلو خبره لږه یقیني تر شي. او که چېرته دا اوربند لکه څنګه چې د پخوانه په دې رابطه باندې یعنی تبصرې موجودې وي چې طالبان کم وخت غواړي، امریکایان ډیر وخت غواړي،
او د امریکایانو د وټولو اراده نه نو د ډیر وخت اوربان په نتیجه کې به دا کار ټول سپوتاش کوي او امریکا به اصلا وخت ضایع کوي او هغه څه چې غواړي د وګد وخت کې به خپل کارونه ترسره کوي نو کچې ته لن وخت باندې اوربان باندې اتفاق وشي په دې اړه بتل صحیح تصحیحات نه راغلي خو وګورو چې مشترکه اعلامیه سل ځان سره غاړي دومره خبره ده چې لا د نن مشترکه اعلامیه کله د پات رسیدو نه مخکې هم دغه د اکثر بارنۍ او رسنۍ او حتی نړیوالو رسنۍ انګلنه دا و چې نن به خامخا مشترکه اعلامیه راځي تر څو دغه آینده پړونه تضمین شي استاد مشترکه اعلامیه چې هر څنګه ای امریکایان د لسحاو قانون نه روس ته داسې یو زیته راورسېدل چې فیصله د اغه د سول جنگ نیول کوم رقابتونه چې وو د روسیې د نفوذ ساحه ګڼل کېدل افغانستان غو د موقعیت چې ام چین ته خطر پیښول شم روسیې ته یو ډېر مهم ستراتیژیک موقعیت دا بدل اوس مور کې امریکا دا څه د ورکشاپ چې امریکایان چې د سنوم سره راغلي او ظاهر نه سین ونول پاغه میدان کې خودی ټول پاتې دي نه درسته حکومت ولې رامنځته کړ شو نه د مخدره توکو مخنیوي بلکې په خپل دوی خبراوي کوي او نه هغه ترګری چې دوی ورشه موږ ختمو نو غو باسو نه هغه وستره بلکې په خپل د دوی په ذریعہ باندې ترګری ورته مختلف گروپونه پیدا کوي خو د امریکایانو د دې جګړې هغه منطقي نتیجه هم ده چې یا به وزي او یا به د حکومت په خپل ودري او امریکایان نشي کولای د حکومت په خپل ودري د دې حکومت په بقا کې په خپل د دې حکومت د سقوط اوامر موجود دي تاسو د خپل سچ تاسو ویل د یو مطلق شکست په معنا د امریکا تقریبا دا څه ده د مطلق شکست د ځان بچول په خاطر باندې دغه موده داسې وګدایي چې په دې دوران کې دوی د یو سره عمل کوي چې وایي چې دا خو زمونږ طالبانو شریک یعنی پروډکټ یا تولید وایي چې د یو نظام رامنځته کړو چې په اتفاق راغلی دی دغه یو څه به دوړو پوزه جوړوي خو نور د منطقي حل دی چې امریکایان خو په هغه وخت کې مست وو او رد افغانستان ته لکه هغه د ګیدړې چې کویته کوده شوی بیا راختلو ورسره نه وه دغسې دوی خو راغله خو هر استعمالګر قوت چې کله یو خاورې ته راځي په هغه وخت کې خو ډېر توند او مست دي خو بېرته د وتلو لار باید دوی سنجولې وی او هر کلم چې دوی وځي که نن وځي که دوه کاله پس وځي که د امنیتي تړون مطابق چې دا نن لغوه شي خو دوه کاله به بیا هغه خپل هغه تسلسل کوي کنه خو که هر څومره موده اخلي امریکایانو وتل د امریکایانو په په ماتې تمام دي خدا چې ماتې بد څرنګه بړه لري دې ته لوی غواړي چې یو څه د پرې رنګ روغن ورکي نور خو ښکاره خبره چې نه دا نظام امریکا که اوس هم غواړي دا نظام نشته تطبیقولی ځکه چې د دې حکومت په بقا کې دې نظام په خپله په بقا کې د دوی د سقوط عوامل دي نه یوازې چې طالبان له خوانه دا حکومت داسې رامنځته شوی په دې هېواد کې داسې حکومتولي روانه ده چې دوی په خپله په ځان باندې عریضه کوي نو دا حکومت ختمیږي درست په دې موضوع باندې موږ مخکې بحثونه کړي دي خصوصا د سیمې هېوادونه ایران ډیپلوماټانو یو اندېښنه ښودله میاشتو مخکې چې امریکا د سیمې د بې ثباته کولو لپاره غواړي افغانستان نه وځي افغانستان نه به وځي دا منطقه به بې ثباته شي دلته به داعش وي د افغانستان حکومت به میایي یا به نه خو داعش به وي طالب به وي نورې ډلې به وي دلته جګړه به وي نو ښکاره خبره ده چې بیا به جګړه صلاحیت هم کوي د هغې اثرات به هم په همسایګانو باندې وي او مسؤلیت به هم د امریکا په غاړه نه وي دا کار څونه ممکن دی دلته بل سوال چې مهم دی امنیتی تړون که لغوه کیږي نه نو په هر مناسب وخت کې چې امریکا یې لازم ګڼي بیرته د راتګ امکان هم شته په دې بیا وروسته خبرې کوو حقیقت صاحب څه فکر کوی امریکایان وزي دغه وتل په کوم معنا باندې عراق نه ووتل خو نه دي وتي د امریکا رئیس جمهور بې د اجازه عراق ته ځي وراځي د سفارت په نوم بل په نوم باندې ملیشیا هلته شته د قوتونو شته چې هغه امریکا ته وفادار دي په افغانستان کې دغه رقم قوتونو شته د سفریا کو سفر دو او دغه رقم قطعات چې دي دغه رقم شته دي او بل د امنیتی تړون مسله په دې خبرو کې تر اوسه پورې هیڅ بحث نه ده شوی وتلو نو وتلو باندې خبره کیږي لیکن امنیتی تړون ځای پسې دی امنیتی تړون به څه کیږي بسم الله الرحمن الرحیم ځل څه څومره چې ما انتباه او برداشت د یقینا امریکا نه افغانستان نه وځي
او طالبان هم د امریکانو په تمام معنا دغه وطن غوړي دغه سره کرخه ممده ده تاسو دې د مخنزات خبره ورده چې مخ دې ابو زبی د غونډه نه راغی دې کړه څنګه ور سره پختنه وکړه چې په دې خبرو کې تاسو سره کرخه تشه ده او د طالبانو سره کرخه تشه ده دوه ته چې موږ سره کرخه ده چې په دې ډاډه شو د اطمینان راکړو چې په افغانستان کې افغانستان به زموږ پر د خطر په مرکز نه نه بدنیږي موږ نه تهدیدوګو د طالبانو سره کرخه ده چې په افغانستان کې به دیو امریکای هم نیوي دغه په اعتراف باندې ده د ایران او مخ د عراق د باسا شرایط سره فرق دی عراق مچ امریکایانو ته امته د دمر قوی جیران سره مخ نه وو چې هغه ورته مذاکره وکړي او مفاهمه وکړي د مذاکره او د مفاهمه او د پروتوکول په نتیجه کې ولدي البته د دوی د خو حکومت او د مغو حکومت سره څه جوړ جاړه وکړه نو اپوزیشن تر ورګه دی نه نظامي اپوزیشن نه کوم سیاسي اپوزیشن نه کوم قوي مقامات سره مخ وو او طرف وو وطن د دې کې خو د پروتوکول په نتیجه کې ولدي قوت د مجد یعنی تاسو د امریکا د مطلق شکست خبره کوي د واقعیت ده د واقعیت د امریکا شکست ګوري شکست د ټرام د افغانستان وطن غوړی دا دا کډغه په سیاست کې تغیر غړي او کډغه په ماده تدیروي هر څنګه جديد خټرام د افغانستان وې دا په کوم شرایط چې تاسو خبره کوي د دې معنا خو فقط یوازې شکست دی ځکه چې امریکا به دې نه مطلق وزي دلته به اډیم نیوي بل صدا دا اډیم هم نیوي او امنیتي تړون به کیږي کدا نه وي خو به مطلق شکست نه کړي ګوري دا د خبر دی او اړه چې امریکایان وزي دې کې شک نشته په زور وزي په فشار باندې وزي خلکو قرباني ورکړي خلکو د دې کې ویني ته کې بس نه کوو دوه مختره د حکومت سره د تړون خبره طالبان چې افغان حکومت خبرو ته نه پرېږدي یا چې دا دوی د خبرو حق نه ورکړي په دې خطر باندې چې د دوی امنیتي تړون ته مشروعیت ورنه کړی شي که طالبانو دا تړون په رسمي بڼه پېژندلی یا اهمیت ورکړی به حکومت ته د خبرو اجازه ورکړې وای هغه پندې خطر باندې حکومت پر رسمي دی بجې تړون دې څه پر رسمي دی کار سره نړیوالو قوانینو په اساس تړونونه د دولتونو ترمنځ کیږي حکومتونه زی و راځي دا مهمه نه ده چې د اشرف غنی حکومت دې د کرزی دی یا سبات دی او هیبت الله یا بل ارشاد دی لیکن کم تړونونه چې دی هغه په ځای پات کیږي نور هیوادونو سره تر څو چې رسما د قوانینو له مخې هغه لغوه اعلان نشي تړونونه خود په خود نه لغوه کیږي نو په دې خبرو کې تړون باندې هیڅ خبره نه ده شوې ګور تړون باندې او تاسو خو یعنی ته داسې فکر کوئ چې مطلق امریکایان به وځي او بیا دلته به د طالب حکومت وي چې بیا به نو دا تړون دلته که داسې وضعیت وي نو دا خو تر اوسه پورې یعنی کوم د دې دلته افغانستان کې نور قوتونه هم شته دی خپله دغه حکومت دی اتمن یو بل سټپ به جوړیږي یو بل ستم به جوړیږي نو بیا خو کیدای شي دغه فرضاً هغه بیا غوښتنه وکړي چې دا دا تړون دي وي د اجنډا مهم ټکی همدا ده چې افغانستان په تمامه معنا وځي په تمامه معنا د وتو معنا دا ده چې نه تړون پاتې کیږي د تړون حیثیت پاتې کیږي د تړون یو مهم اړخ امریکایان دي باداران واکمنان امریکایان دي هغه د تړون د مهدد سره سره د افغانستان وته غواړي په دې معنا دا ده چې تشریع زما اوستا حق نه دی نړیوال قوانین دی په دې باره کې یعنی زه نشم کولای چې زه یې تشریع کړم په خپله خوښه یا ته یې تشریع کړې په خپله خوښه دا د افغانانو خوښه ده دا د بهرنیانو خوښه ده تړون دغه حکومت سره امضا کړ دغه حکومت دا حکومت اوس د حکومت نه امریکایان د خبرو کې ونډه ورکوي نه طالبان د خبرو کې ونډه ورکوي ورته د دې د حکومت ګیلمن د مانجن د احتجاجونه کوي هر ورځ امریکایان د ځای کې تاسو مزه موږ د چاره مکرم د بریدي او دا خطاب نه د تړون کې اهمیت ورکوي د حکومت به اهمیت ورکړي ورته خبره د پښتون دوهم اړخ چې حکومت کې بسوږي د حکومت به چوي نه پاره باندې کوم حکومت بچای هغه ورسته باسه نه زما مقصد دا ده موقت نه اجازه اخر څه تړون ول په خبرو کې شامل نه ده ځکه د تړون باندې ول خبره یعنی ول د مقصد چې تړون پاره رسمن په خبرو کې یادونه وشي ګوره
په دستور په اساس باندې بحث کیږي دا تورن د دې ستور یو کوچنی برخه ده چې په اساسي موضوع باندې تصمیم نیول کیږي دا ضمني فرعي موضوع ده په خپله په تمامه معنا ورسره د منځه ځي په حکومت څومره تمه برداشت موقت حکومت به جوړېږي د حکومت ځینې کړنې به پکې وي پخواني حکومتونه به پکې وي طالبان به پکې وي عام افغانان به پکې وي یو موقت حکومت ډاکټر زمبي خان آزاد عربي تلویزیون سره په مرکه کې وینو دي چې که افغان حکومت خفه کېږي خوشحالېږي نو موقت حکومت پرته چاره نشته ده نو دا څه خیر چې دی ستونزې د هوارې دپاره هر اړخیز فکر شوی دی صحیح احمدي صاحب رئیس جمهور څو ورځې مخکې وویلې چې د موقت حکومت خبره وه ویل دا هغه څوک چې زه شاګرد نه نیسم هغه د موقت حکومت خبره کوي اگر شاگرد دوست طالبانو سره د امریکایانو په وتلو باندې توافق ته رسیږي بیر دینه چې افغان حکومت پکې شامل وي د افغان حکومت د رسې شي به دي کې سلامونه او درنښت ټول ته دا خو اول خدا باید وایم چې ارڅوک خپل تحلیل لري د دا موضوع ته د افغانستان د سولې موضوع ته هر څوک له خپل زاویې نه ګوري خو خبره داسې نه ده لکه څنګه چې دلته یو بحث ورباندې کیږي یا فکر ورته کیږي دا د هغه خبرو د پایل لپاره چې بالاخره طالبان او افغانستان حکومت مخامخ باید د سولې خبرو ته سره کینی او هغه هم د یوې دایمي بین الافغاني سولې د راتلو لپاره دې ته باید سره کینی افغان حکومت او طالب به سره خبرو ته کینی خبرې به وکړي بالکل لیکن په ډېر یو اساسي خبره باندې چې د امریکایانو حضور یا نه حضور دی هغې باندې به طالبان او امریکا یو توافق ته رسېدلي دلته خو د افغانستان حکومت توافق بالکل مطرح نه دی کنه زما عرض دی چې دغه خبرې چې پرون په قطر کې روانه وې دلته د افغانستان د حکومت د امنیت شورا د اروپایي ټولنې د سفیرانو سره دلته ګډ پریکړه لیک درلودې او هلته په خپله باندې دغه دا ځل چې ښاغلی خلیلزاد راغی او د افغانستان جمهور رئیس ښاغلی غنی ته ټول هغه معلومات د سولې په اړه باندې چې څه روان دي څه کوي په څه ترتیب روان دي د ټول ګزارش دوی ته ورکړی دا داسې نه دی چې دولت بې خبره دی او تاسو ولیدل چې د نو په قهر ولې دی په خلیلزاد باندې په قهر ولې دی نه به کنه غواړم د قهر مسله نه ده تاسو ولیدل چې د جمهور رئیس خاص استازی پاکستان ته ولاړی څلور ورځنی سفر اوس به چین ته تللی دی او دا د افغانستان جګړه دا بین الافغانی جګړه ده د افغانانو جګړه نه ده دا د سیمې او نړۍ د لوړو غټو طاقتونو جګړه ده دا د څلوېښت پنځوس کلنه جګړه ده چې دلته روانه ده دا نه په یوه ورځ باندې خلاصېږي دلته هر څوک یو شپه ورځ ده خو رئیس جمهور په ډېر تمسخرآمیز شکل باندې وایي چې هغه کس زه شاګرد نه نیسم نو دا خو قهر ښیي که نه او که په قهر دی نو دا قهر خو باید یو علت ولري که نه نه وګورئ د هغو هدف به ښاغلی خلیلزاد نه وه ځکه ښاغلی خلیلزاد ټول ګزارش ده ته ورکړی وه او بل د موقت حکومت خبره د موقت حکومت خبره خلیلزاد دخوانه مطرح شو په رسمي اسنادو کې یا په رسمي کوم خبرپاڼه یا پریکړه لیکونه کې چې هر غونډه چې شوې په هر ځای کې شوې ده دا موضوع نه طالبان منلې ده نه امریکا منلې ده نه هیچا نه ده منلې او بله خبره ده چې طالبان د افغانستان د حکومت سره خبرو ته نه حاضرې ولې دوی په مسکو کې خبرې ورسره ونه کړې دغه طالبان د افغانستان د حکومت د اساس سره په مسکو دا سوال ده طالبان ته درست په مسکو کې حکومت سره خبرې کوي او قطر کې نه خوځه زه وایم ولې په مسکو کې خبرې ونه کړې وګورئ د موضوع څو بعد لري
اولا خبر را چې د امریکا له خوا چې ټول مرستې په پاکستان باندې بند شوې احمدي امریکا دا ټول نور خبر کې یو خاطر پریدو دغه توافق چې امریکایان په شپږ میاشتو کې یا اتلس میاشتو کې وځي هر یو کې چې وځي دغه د طالبانو او د امریکا ترمنځ که وشي د افغانستان حکومت په دې کې چېرته دی د افغانستان حکومت خو بیا مجبور دی چې یو انجام شوي عمل سره به مخ وي دا توافق به امریکا شوي طالبان ځواک صاحب به امریکا تقریبا د نړۍ تر شپېتو زیاتو هیوادونو سره د همدا امنیتي تړونونو په چوکاټ کې خپل قواوې لري د شپېتو زیاتو هیوادونو کې چې افغانستان هم یو د هغه هیوادونو نه دی دلته امنیتي تړون موجود دی د هغې تړون نه لکه مخکې چې تاسو پخپله باندې شپېتو هیوادونو کې جګړه نشته دلته نه زما عرض دی زما عرض دی چې دلته به هم یې که دا که هغه منل کېږي که دوی کوم وخت چې طالبانو اعلان وکړي تیر ځل چې دغه به د افغانستان د خاورې نه به د افغانستان د خاورې نه به بهرنیو همسایه هیوادونو بریدونه نه کېږي یعنې دا پخپله دا معنا لري چې دوی د امریکایانو د قواو شتون دلته منلی دی دا یې منلی دی او بل خبر دا ده چې دغه د امریکا یعنی د امریکا اډې به وي خو په بل چا به حمله نه کوي په بل چا دا دوی خبره ده زه د امریکا یو شرط هم چې افغانستان به افغانستان نه به نورو هیوادونو ته ګواښ نه ګوري موږ که مثلا د دې نظام مخته ولاړ شو یا د طالبانو د اوه کلن یا شپږ کلن نظام مخته ولاړ شو د کوڅه په کوڅه حکومت ته ورشو چې روسان ووتل د افغانستان څخه درسته ده موږ همدغه همسایگان موږ ته کتل را ته خندلې او موږ د افغانان په دې باندې ونه توانېدل چې یو حکومت جوړ کړو یو نظام جوړ کړو او بالاخره په خپله غریبۍ په خپل غریب حالت کې په غریب په ډېر ضعیف اقتصاد کې خپل یو حکومت جوړ کړو ونه توانېدلو بیا هم که امریکا نه وي دغه لوبې به روانې وي ګوره طالب یعنی طالب امریکا وزی افغانستان با هغه حالت ته ځي زه سوایم خو دغه طالب هغه حالت ته ورسوي ولی دغه افغانستان د تروریزم مرکز وګرځېدی د دنیا ټول تروریستان په همدغه افغانستان کې وو د همدغه افغانستان د په امریکا باندې د تروریستي حملو پلانونه جوړ شول او بالاخره امریکای دیتم دغه کې یعنی هغه تاسو مونږ نه چې امریکا شکست خوړل نو نه شکست نه دی خوړل چې دا زه نه منلې دا ګورم وام کدی وځي د دوی یو نیم لک قوا راغلی وي د انتقال پروسه د انتقال د پروسې په نتیجه کې چې دا یو توافق وشو د دې قوا وته بالاخره اعتذر یا نظر یا لازر قوا پات شو بله با اوباما چې جمهور وغو بیا سره ولې ګل بیرته بیا وایستل دا خو د دې دغه دی دا تاګ راته کې معمول خبره ده دا تاګ راته کې معمول خبره ده هغه بدلته وي مونږ خبره د افغانستان د حکومت چده د افغانستان حکومت به خامخا په دو خبرو کې ګډون کوي او دا تر اوسه خبره تیره ده کنه نه تر اوسه نتیجې ته نه دی رسیدلی نه زما سوال دا ده که احیانا نتیجې ته ورسیږي ځکه نتیجې ته به طالب او امریکا رسیږي کنه ار نتیجې ته رسیږي شپږ میاشتو کې وځي یو کال کې وځي دوه کالو کې وځي خو د طالب او د امریکا توافق به وي نو افغانستان حکومت ګوره موږ په دغه تیرو څلورو کلونو کې د حکمتیار صاحب سره هم د سولې د تړون دغه و کېدی شي په تر اوسه پورې د حکمتیار صاحب بعضې غوښتنې نه وي عملي شوي د نظام لخوا دوسته ده طالبان به داسې یو تضمین غواړي طالبان به داسې یو تضمین غواړي د امریکا نه داسې یو تضمین به غواړي چې زه د حکومت سره چې مخامخ خبرو ته کېنستلم هلته زما کومې غوښتنې چې وي چې بیا داسې ونه شي چې هغه تر پښو لاندې شي یا هغه طالبان هغه یو قوي تضمین غواړي د ځان دپاره د ځان د موجودیت دپاره هغه چې د سولې د پروسې سره یوځای کېږي د حکومت سره زمونږ وخت خلاص دی طالبان به تضمین غواړي که نه غواړي خو د دې حکومت تضمین به څنګه کېږي ځکه د حکومت په دې خبرو کې شامل نه دی یو لنډه دمه لرو د مینه وروسته په دې بحث کوو